بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دا مکه ټي وي د اوسني خبرونو سره زه غوښتل چې تاسو په خدمت کې حاضر یم. اول دغه خبرونو د سر ټکی د نوي کال د هاش پروګرام به د 9 ستمبر نه شروع کیږي. په سرکاري کوټه کې به یو زر کم لس اتیا زره حاجیان حج ته ځي. په خیبر پښتونخوا کې موجود غیر قانوني افغانان د ویشتو خلاف به اپریشن د سبا نه شروع کیږي. ریزیسټر افغانان تر یو دیرشم تاریخه پورې د پاکستان پریدي دا حکومت وینا. د نورو ژبو په جوړولو کې عوام نیشنل پارټي دروغجنه ده. دا مې مقام وینا. مسعود شریف خټک د تحریک انصاف د صوبې د خیبر پښتونخوا د صدارت د الیکشن کې د برخې اخیستو اعلان وکړو. او اقوام متحده ناکامه شوې اداره ده بله آزاده اداره جوړول پکار دي. د ایران د صدر اعلان د صدر دلاري د دوو دو تاریخ نږدې لاهور هایکورټ لوی لاجر بینک جوړ کړو. د ستمبر په میاشت کې د تحریک انصاف د پاټۍ لپاره د الیکشن تیاریانې شروع. اوس د خبرونو تفصیل. د نوي کال د هاش پروګرام باقاعده آغاز به د 9 ستمبر نه کولی شي. د جاري شوي یو رپورټ مطابق په سرکاري کوټه کې به یو زر کم لس اتیا زره حاجیان حج ته ځي. او داسې ټول حاجیان به د پاکستان نه ټول حاجیان یو لک 5000 حاجیان حجاز مقدس که په دې کال کې ځي. او دا حاجیان به د ملک د مختلفو هوایي ډګرو نه په 224 پروازونو کې حجاز مقدس ته وړی شي. د خیبر پښتونخوا صوبایي حکومت فیصله کړې ده چې په صوبه کې موجود غیر قانوني او غیر رسمي قبایلیان خلاف به د سبا نه مکمل اپریشن کولی شي. او په دې سلسله کې د دې اپریشن لپاره ټولې تیاریانې مکمل شوې دي. بلخوا رجسټر قبایلیانو ته مغږ شوی دی چې د هغه دې د دې کال تر اخرې یو دېرشم تاریخه پورې د دسمبر د یو دېرشم تاریخه پورې د خیبر پښتونخوا نه وځي او خپل ملک ته دې لاړ شي. د حکومت د وینا مطابق په حساب باندې خپل نوم تراتلونکو قبایلیانو خلاف به څه قسمه قانوني کاروایي نه شي کولی. د پاکستان مسلمین نوم سینیر نائب صدر انجینیر امیر مقام ویلي دي چې په ملک کې د نوو صوبو جوړولو په هکله عوام نیشنل پارټۍ د دوغلې پالیسۍ نه کار اخلي او د دروغجنې پالیسۍ باندې خلکو نه دوکه ورکوي. امیر مقام وایي چې یو طرف ته عوام نیشنل پارټۍ د نوو صوبو په هکله په صوبه کې په خپله صوبه کې مخالفت کوي او بلخوا په مرکز کې د پنجاب د تقسیمولو لپاره د مرکزي حکومت سره د نورو صوبو جوړولو باندې مرسته کوي. دوی وایي چې موجوده حکومت په مکمله توګه ناکامه شوی دی او صوبایي حکومت خلک په خپل ژوند تېرولو باندې ستومانه کړي دي. دوی وایي چې د موجوده صوبایي حکومت د دوغلې پالیسۍ د لاسه خلک دا وخت په 6-5 کې اخته دي چې عوام نیشنل پارټي په صوبه کې خپل حکومت کوي. د مرکز سره په هغوی سره په اتحاد کې دي. د پاکستان تحریک انصاف مرکزي مشر مسعود شریف خټک د تحریک انصاف د خیبر پښتونخوا د صدارت دپاره په اوډونو کې د برخې اخیستو باقاعده اعلان کړی دی. یعنې دوی چې د پاکستان تحریک انصاف د ملک په ټولو صوبو کې د پاټۍ درنه الیکشن کې د صوبو نه واخله تر د ضلعو تحصیلونو او د یونیورسلو پورې به کېږي د ستمبر په میاشت کې کولی شي چې ورته ټولې تیاریانې او هلې ځلې شروع شوې دي. د ایران صدر احمدینژاد ویلي دي چې موجوده اقوام متحده یو ناکامه اداره پاتې شوې ده او اقوام متحده اوس صرف د یهودیانو او د امریکې د مفاداتو لپاره کار کوي او هر هغه کمزوری ملک په مرۍ باندې ګوتې ږدي او د امریکې مفادات ټول پوره کوي. دوی وایي چې اقوام متحده د ټولو ملکونو نه بلکې د امریکې یو وړکوډي شانتې اداره ده او چې څه امریکا غواړي نو دوی هغه هغوی ته پوره کوي. دوی په نورو ملکونو باندې غږ وکړي چې یو بل آزاد اداره او مختار اداره جوړول پکار دي چې پکې د ټولې دنیا د نړۍ د ټولو ملکونو برابرې سوي او د ټولو ملکونو د درد او غم پکې خبره کېدی شي. د پاکستان مسلمین نون مټې مشر منظور علي خان په خپل یو بیان کې ویلي دي چې پاکستان مسلمین نون یو مضبوط پارټي جوړه شوې ده او په روانه الیکشن کې به په خیر مضبوط حکومت جوړولی شي. دوی وایي چې مسلمین نون د امیر مقام په مشاهد کې لکه د پولادو په شان یو مضبوط جوړ شوی دی چې د وجې نورو سیاسي پارټۍ په غم کې اخته شوې دي. منظور علي خان وایي چې ډېر ځل به امیر مقام د مټې تحصیل په بره کامیابه دوره کوي چې به پکې جلسوت ته ویناګانې هم کوي او ډېر تکړه خلک به په پاکستان مسلمین کې شاملېږي. د لاهور هایکورټ بیر لاهور هایکورټ یو لوی بلاجر بین جوړ کړی دی چې به پکې د صدر زرداري د دواړو عهدو چې تاریخ یې 5 ستمبر دی پکې د هغې فیصله کولی شي چې صدر د دواړو اهمو څوکو چې یو د پاکستان د ملک د صدارت او بل د پاټۍ د صدارت کې یوه عهده والي پرې فیصله وکړي. د دې فیصلې چې په 5 تاریخ باندې او په فیصله کولی شي 5 ستمبر باندې د هغې دپاره د لاجر بین جوړولو منظوري ورکړی شوې ده او باقاعده به په 5 تاریخ باندې د دې خبرې فیصله کولی شي چې صدر کومه یوه څوکۍ ځان سره ساتي.
نن دمټي بار اسوسییشن یو غونډه د صدر عبدالجبار خان په اډوکیټ په مشرۍ کې وشوه چې په کې د ټولو وکیلانو ګډون وکړو. په غونډه کې د محمد عیسی خان اډوکیټ اکچوبریال سره د هغه د پلان شهزاده خان اکچوبریال په مټ باندې د هغه سره خواخوږي اظهار وکړی شو او د خدای بخښنې دپاره دعا وکړی شوه. د شارجه ترانسپورټ اډې بل شوه د مشرانو صدر براموش خان، ممتاز ترانسپورټر او د مټې بازار پخواني صدر شروان ماما، عبدالرزاق خان، حضرت خان، اختر علي، صدیق خان، صاحبزاده خان ویلي دي چې ډي ایس پي مټه سرکل سنوبر خان په پولیس افسرانو کې یو ښه پولیس افسر دی او د ډي ایس پي مټې سنوبر خان کارکردګي د هېڅ چا نه هم پټه نه ده. دوی چې په تېرو بدو حالاتو کې چې کومه ډیوټي ډي ایس پي سنوبر خان کړې ده دا موږ مې د هغې هم ستاینه کوو او ډي ایس پي سنوبر خان د هغې د ستاینې وړ دی. دوی وایي چې په ښه کارکردګۍ باندې موږ ډي ایس پي سنوبر خان ته خیرای چې تحسین وړاندې کوو او د خپل طرف نه ورته د مکمل مرستې یقین ورکوو. نن په مانډا لیک پاټۍ کې یو درنې جلسې ته درنې شمولیتي جلسې ته په خپله وینا کې د عوامي نیشنل پاټۍ مشر قاسم خان اشړي او د مټې تحصیل صدر حسین علي خان وویل چې صوبایي حکومت د خلکو په خدمت باندې یقین ساتي او دا وجه ده چې صوبایي حکومت او صوبایي وزیر محمد ایوب خان بغیر له څه پراخته برید د خپلې حلقې د خلکو خدمت کوي. دوی وایي چې د خلکو په خدمت باندې په عوامي نیشنل پاټۍ پر روان الیکشن کې ګټه بیا موندي یو ځل بیا به په صوبه کې حکومت جوړوي او د خپلو خلکو خدمت به کوي. دوی وایي چې د عوامي نیشنل پاټۍ مشرانو او کارکنانو او خلکو سره سره د پوځ د ځوانانو جاني او مالي قربانۍ ورکړې وي او چې له وجې په سوات کې امن راغلی و چې په کې نن موسمي سیاستدانانو او د موسم په شان ډېرم بدلون کړي یو ځل بیا خلکو له دوکه ورکوي. دوی وایي چې خلک به نور د دې موسمي لیډرانو په دروغو کې نه راځي او خلکو ته اوس پته لګېدلې ده چې د خلکو د سختې او د راحتې ملګري څوک دي. ځکه چې کله هم په خام باندې سخته وه نو د عوامي نیشنل پاټۍ نوامنشل پارٹی خپل خان سره ولاړه وه او د موسمي سیاستدانانو د اټک د پل نه اخوا اورېدلې وو چې نن امن راغی. دوی له بیا خوند وکړو لکه د مګرمچ اوښ کې تویوي او خلکو له دوکه ورکوي. په دې مقام باندې شیر عالم سره د خپل خاندانو ملګرو او د شیر عالم په مشرۍ کې د غزرې ګڼو کسانو په عوامنشل پارٹی کې د شاملېدو اعلانونه وکړل. جلسې ته مې ستار انور خان او نورو کسانو هم ویناګانې وکړې. دا او تر دې دمه خبرونه نورو خبرونو لپاره د مټې ټیم سره اوسئ. د الله په امان.